دا د مصر یو انځورګر حسام جمال دی چې د نور د رڼا په ذریعه انځورګری کوي. نوموړی وایي دا یو ناشنا خیال دی او خلک هم ورته وایي چې دی دا څنګه کوي. خو نوموړی وایي د داسې قسمه مصورې سره یې شوق دی او کوشش کوي چې خلکو ته څه نوی خیال وړاندې کړي. حسام جمال چې کله د نور په رڼا پینټینګ کوي نو په ساعتونو انور ته ولاړ وي. هغه وایي دا یو ستړی کوونکی کار دی خو د ده ورسره شوق دی. هغه د مشهورو شخصیتونو انځورونه جوړوي او هر ورځ د یو نوي خیال او فکر سره یو نوی انځور جوړوي او کله کله په یو انځور څو ورځې کار هم کوي. خو وایي خپل دغه هنر سره شوق لري نو ځکه هم ورته وخت خامخا وباسي. دا د جانی ډیپ انزور دی. زما د هغه د جک سپیرو کردار ډیر خوښ و او په دې وروستو ورځو کې د هغه یوه مقدمه هم روانه وه. نو ما وغوښتل چې د هغه عکس جوړ کړم او دا پیغام ورته ورسوم چې زه یې مرسته کوم. دا زما مشغولتیا ده. زه د ودانیو د جوړولو د یوې کمپنۍ سره کار کوم. زما په خیال باید هر څوک خپل شوق پوره کړي. دا ژوند له یو مقصد ورکوي او بیا د شوق سره خو یو تن مینه لري. زما دا قسم انځورګري ډیره خوښه ده. هر څوک د داسې انځورونو کتوله نشي تللی. نو زه د خپل کار ویډیوګانې جوړوم چې خلک یې د ورځې په پای کې وګوري او په کتو سره یې ښه احساس کړي. د قاهرې اوسیدونکي حسام جمال نه یوازې د نور د رڼا په ذریعه انځورونه جوړوي، بلکې هغه په شیشو، په بلاکونو، په شګه او د پخلي په لوښو کې د اګۍ د سپینو نه د اور په ذریعه هم انځورونه جوړوي. نوموړی وایي کله چې یو انځور پوره کړي نو د ټولې ورځې ستړیا ختم شي او د خپل دغه کار نه خوند هم اخلي.